روجه کې به سلور کاره کوئ، دوه کاره به د الله د رضا دپاره کوئ، په هغې به الله رضا کوئ، او دوه کارونه داسې دي چې د هغې نه بغیر ستاسو گزران ممکن نه دی. ناراضېدل خو دې هغه به خامخا کوئ. وایي دوه کارونه دا دي چې ذکر د لا اله الا الله پکې ډېر کوئ. په روژه کې لا اله الا الله ډېر وایئ. بل کار دا دی چې استغفار پکې ډېر کوئ. بس استغفر الله استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب اليه. لا اله الا الله ډېر وایئ او استغفار پکې ډېر کوئ. دا دوه کارونه د الله د رضا لپاره. په دې به الله رضا کوي. او هغه دوه لور دا دي چې د جهنم نه پناه غواړ او د جنت د حصول دعا غواړ. الله د جهنم نه مې بچ کې او الله جنت رالا راکي. نو د جنت رالا وایي الله راکي او د جهنم نه مې حفاظت نصیب کړي. نو جنت غواړئ او د جهنم نه پناه غواړئ. ویدا سرور کارونه پکې ډېر زیات کوئ، ډېر زیات کوئ. حدیث مبارک کې راځي اولنۍ حصه چې ده اوله رحمت، اولنۍ حصه چې ده دا رحمت، دا د رحمت عشره شروع ده. دې کې رحمتونه راولېږي، ډېرې دعاګانې دې کې کوئ. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ای ربه ومي بخي والحم يا رب ما بني رحمك وانت خير الراحمين. الله تغور رحم كونك ستاقشان رحم سوكم نشيك ولي. الله طول در رحم محتاج. خصوصي دعا غاني غوالي خدايا د فلسطين پا مسلمانان رحمك رحم بيوك. الله در رحمت عشرة الله دير در رحم محتاج دي. الله ستا د رحم په تمه دي. الله ستا د کرم په تمه دي. الله رحم پې وکي، الله کرم پې وکي. الله مونږ ټولو نه رضا شي. الله زمونږ د ټولو دا روژې دا عبادت قبول کړي. قربا نو چې تاسو ورګ لکوئ خپلو خپلوان، نو کوشش کوئ چې اول د خیر ښېګڼې حقدار چې دي هغه رشته دار چې اول دي له دا ورکړلی شي. شورو د رشته دار نه وکړلی شي. دیکھ دو اجر میلاوی سڑے صدقور کی غریب سڑی تنو یو اجر او چی رشتہ دار غریبی او اغت ور کی نو دو اجر. یو د صدقے اجر شو، یو د صلہ رحمی شو. د رشتہ داری پات رشتہ روغ کڑ پدی سرا نو زک قرآن